السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زے ماز ہیدر زنن خپل کالج تراغلے ما گورنمنٹ کالج پشاور جی دے وخت نہ بند ہو تے لاک ڈاؤن ہو او مونږ کوم کورس نو وغلے پاتیو نو مونږ راتیو دی کالج تا ما ویل چې تاسو سره د خپل کالج شیر کما چې دا مونږ کالج سم نه خسته کالج دی او دې کې سس فیسیلیټیز دی او سس زین دی نو تاسو ته نن ټول زین وو کومه راځي مثلا تاسو لیدای شئ دا مین حال دی په دې کې څومره پروګرامونه یې هغه هم دلته کیږي او دې سره سره کوم ایگزامینیشن چې وي هغه هم دلته دی. گورنمنٹ کالج کانٹین دے خود کرونا وائرس کی وجہ دا بند شو ہے تقریبا 2020 کے بند شو ہے وہ سن مارا کے بند دا نہیں کلاس ہے